What's up? Yo. So, șerul ne de joi be de ucho zan la kala land swazi. Be de ucho zan la kala land swazi, khud ucho da kabala land swazi. او وچ خشاک چې ملګری شي ملګرو بیا په منځ کې په خپل لاندې سوځي. د غزل یو څو شعرونه دي چې وایي مینه کې نور د سوځېدو نه سوا څه پاتې دي. مینه کې نور د سوځېدو نه سوا څه پاتې دي. د ژوند په لاره د ازغو نه سوا څه پاتې دي. او چې سوځېدو له ورته نه راځم نو څه له راځم. چې سوځېدو له ورته نه راځم نو څه له راځم. د یار کوڅه کې د لمبو نه سوا څه پاتې دي. او پکې چې تل به ورېدل د محبت ګلونه. پکې چې تل به ورېدل د محبت ګلونه. هلته د کاڼو ورېدو نه سوا څه پاتې دي. د ژوند په لاره د ازغو نه سوا څه پاتې دي. او ملنګه پرېږده په حیا کې دا دروغو کلی. عشق کې نور د لیوانو نه سوا څه پاتې دي. زاړه شعرونه به ووایو څو او دغه دی دا وایي چې زمونږ د زړه نغمې د انقلابه خالي نه دي. زمونږ د زړه نغمې د انقلابه خالی نه دي. جذبې د محبت مو د سیلابه خالی نه دي. او زمونږ د وینو رنگ پکې ښکاره باره ځلیږي. زمونږ د وینو رنگ پکې ښکاره باره ځلیږي. دا دشتې د زړګي مو د ګلابه خالی نه دي. او رقیبه دلته سیرې ګریوان مه ده سر به وخورې. رقیبه دلته سیرې ګریوان مه ده سر به وخورې. کوڅې د پښتونخواړي د جوابه خالی نه دي. او رقیبه دلته سیرې ګریوان مه ده سر به وخورې. کوڅې د پښتونخواړي د جوابه خالی نه دي. او نشې ورکوو یو بل ته په سترګو کې د مینې. نشې ورکوو یو بل ته په سترګو کې د مینې. جامونه مو د سترګو د شرابه خالی نه دي. او زاهده دومره غلی مو د خوانه مه تېرېږه. زاهده دومره غلی مو د خوانه مه تېرېږه. زمونږ دا میپلونه د ثوابه خالی نه دي. او تاریخ پکې د اوسم د مازیرا تخکاریږي. ملنګ ستا خبرې د کتابه خالی نه دي.